د افغان ټي وی درنو کتونکو السلام علیکم. په دې کله چیرو جوړ بو سه یو ژوند بازار باندې په خوښۍ خوشحالي سره تیریږي. پګو دوستانو دا چیز موږ لمړنۍ ویډیو د چیتا سره شریکو. کله د چیدا ویډیو په خوښه او تر پای از موږ ملتیا وکړي. پګو ملګرو په کلیوالي سیمه کې ژوند د کول د پوخا زمانو نه تر سره کیږي. نن کلیوالي سیمه تر غلې ما او د ژوند یغه مالک سره غږیږم چې له کوم وخت یې ژوند د کول پیل کړی دی او څومره وای تر نه تر لاسه کوي. کله دا چیز موږ تر پای ملتیا وکړي. تیرو وختونو کې خلکو غنم او جوار د ژرندو په واسطه باندې اوړه کول، خو په دې وروستیو کې ټیکنالوژي پرمختګ کړی او د ژرندو ځای ماشینونه نیولی. خو په بعضې کلیوالي سیمو کې اوس هم د ژرندو څخه استفاده کیږي چې دا یې ښه بیلګه ده. پګو دوستانو بیا هم ستړي مشه په دې کله چې ویډیو مو تر دمه خلک کتلی وي. ملګرو دلته له ما سره یو تن ولاړ دی، د سره خبرې کوو چې ژوند یې تا له څه لپاره راغلی دی. السلام علیکم. تاسو نوم چیرې؟ دوست محمد. دوست محمد خان، انت یعنی مطلب څه لپاره راغلی؟ تاسو غنم راوړي دي ژرندې ته د اوړه کولو لپاره؟ دا غنم په اوس وختونو کې ماشین ته ولې نه وړئ؟ ځکه په دې وروستیو کې ټیکنالوژي هم پرمختګ کړی دی او د ژرندو ځای بیا ماشینونه نیولی دی. ماشین ته ولې غنم نه وړئ؟ ماشین خو داسې دی چې مزن ډېر اخلي، دا کم اخلي. یعنی د ماشین په پرتله منې دوی مز کم اخلي او اوړه هم خوړه کوي. پګو دوستانو بیا هم ستړي مشه، دا د ژرندې مالک ما سره ولاړ دی، د سره خبرې کوو چې له څومره وخت څخه د ژرندې کول شروع کړی دي اوس هم دوام ورکوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم څه دی؟ لال خان. لال خان صاحب، تاسو د ژرندې کول له څومره وخت څخه شروع کړی دي؟ دا داسې څوارلس کاله کم زیات کېږي دا ما شروع کړی ده. څوارلس کاله. پګو دوستانو، څوارلس کاله کېږي چې لال خان ژرندې کول شروع کړی دي او د دې لارې څخه خپلو بچو ته حلال رزق ګټي. لافان چې تاسو د دغه لارې څخه څومره وړه ترلاسه کوئ په یو من؟ مونږ د غنم چې دا پاول اسه کوو د جوارو نیم پاول. یعنی په یو من غنم کې تاسو یو پاو غنم اخلي، یو من جوارو کې نیم پاو؟ نیم پاو اخلي. ډیر مننه. د خپل کاروبار څخه راځي خوشاله؟ والله د خدای شکرداري خو څنګه راځي روانه. ډیر مننه، خوشاله اوسه. تاسو په خپل چارو کې کامیابی وغواړئ. مننه. د افغان چینل درنو کتونکو بیا هم ستړي مشي، خیله د چي ستړي شوی نو سي. ملګرو تاسو ویډیو وکتل کولای شي چې زموږ د چینل لاري خره ورځ سپورتي ویډیوګانې وګورئ، خنداشن علمی ویډیوګانې او نورې تبرخي ویډیوګانې تاسو زموږ د چینل لاري کتل شي. خیله د چي زموږ چینل سبسکرایب کړئ او موږ تعقیب کړئ. تر بیا چې تاسو درنو چوپړ ترازو په پاک الله مسپارو. خرچې ریچاسته خوشاله شي بیولره.